الله العظيم. محترم علماء کرام، د دغه علاقې سره تعلق لرونکو ډیرو عزتمندو قدرمندو مشرانو همزولو او کشرانو وروڼو، نن د الله کریم ډیر عظیم احسان دی مونږ او تاسو باندې چه من دیر مدیراسی دکم عظیم شخصیت دا دیدار پا انتظارو، نن اللہ کریم دا حق شخصیت دا دیدار موقع منتبلا سراکڑا، واغ عظیم شخصیت چه پٹول نڑائی کی اللہ رب العزت دہ غنا دہ پل دین دہ خدمت کم کار واغستو، دہ آغا کار چہ اللہ کریم دہ غوین کم خدمت آغستے دے حغبتر دہ قیامت دہ رضی پوری یاد ساتھ لے کی گی. نن حقی زمونگ استاس تروڑان دیری عن قریب حقی دخپل و خیالات و اظہار فرمائی دا دقا پروگرام دا آغاز دا پارا از دعوت ورکوم طالب علم محمد تقی منصور تا چه غراشی او دا قرآن کریم دا تلاوت پذریعہ دا دغ مبارک محفل آغاز کی. طالب علم محمد تقی منصور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد صدق الله العظيم. Thank you.
د کوم عظیم شخصیت چې مونږ استادو انتظارو د انتظار هغه غړی ختم شوی زبیلا تاخیر استاد محترم استاد الاساتذه استاد العلماء شیخ التفسیر شیخ الحدیث عظیم اسلامی اسکالر د دغه نړۍ د زرګونو علماء کرام استاد حضرت العلامه مولانا قاضی فضل الله ایڈوکیٹ دامت برکاتهم العالیہ خدمت اقدس کی درخواست کوم چې هغوی مونږ تاسو ته مخاطب شي د خپلو زرینو خیالاتو اظهار وفرمایي. حضرت اقدس شیخ التفسیر والحدیث حضرت مولانا قاضی فضل الله ایڈوکیٹ دامت برکاتهم العالیہ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم وقال تعالى في مقام آخر ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي
الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. قابل احترام محترم صاحبزادہ خالد جان صاحب دامت برکاتہم، حضرت مولانا محمد قاسم صاحب دامت برکاتہم، حضرات علماء کرام، طلباء عظام اور دیر و محترم مسلمانان غرونو اور پکورنو کی ناس و محترم و میندو و خویندو، در طول ناول خدا اللہ تعالیٰ نا غارم کہ اللہ پا دغا مجلس کے ما تا دا صحیح وینا او تاست دا اوریدو توفیق نصیب کی، اور اللہ تعالیٰ زمونگا دغا ناس تا دخپل خوشنو دے او خوشالے ذریعہ ہو گر دے. محترم ورنو پدے پر فتن دور کے دو دین پنا مرا جمع کے دل دا یقیناً دا اللہ تعالیٰ مہربانی دس کے خدای چاہتا توفیق ورکی اور دو دین پنا مرا جمع شی، ورنہ موجودہ دنیا کی فتنے تم رضیاتی دی دا جوان تم را مشکل شوے یا مونگا مشکل کرے دے زانتا چھے نکو چاہ سرا وقشتا نسوک وقت پارے گئی اور ند دین دا خلق و نظر کے آغا اہمیت پا پاتے دے چھے کم اہمیت پا تب دے. خب یا ہم اللہ ہمارے راجی با خبرہ کرے دا کہ متاع دین و دنیا لٹ گئی اللہ والوں کی، متاع دین و دنیا لٹ گئی اللہ والوں کی، نہ جانے کس ادا کا غمز یہ حوریز ہے ساقی، اور نہ اٹھا پھر کوئی رومی عجم کے لال زاروں سے، وہی آب و گلے ایران وہی تبریز ہے ساقی، اور وہی تیری نہ بیماری وہی نامحکمی دل کی. بیماری ما وزلد ہے علاج نہ ورمون نوی نوی دوری، حالانکہ در ذریع بیمارہ علاج ما وزور علاج بھی زمون کا بیماری روحانی دا، نو دی روحانی بیمارہ علاج ہم روحانی بکار دے، منگا تو روحانی بیمارا علاج ہم مادیاتو کول غوالو دا لیونتوب دے. اللہ میں فرمائی کہ وہی دیرین بیماری وہی نامحکمی دے کی،
علاج اس کا وہی آبی نشات انگیز ہے ساکی، اور نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی. ناظرین تاسو نے نیکان خلق چھ زندگا سے او گرم چاہ کثیر تعداد کے راجہ بکی دی مزام انشاءاللہ دا خیر نا امید کی دل ندی پکار. اللہ تعالیٰ با دے ملک تا دے قوم تا دے عالم تا دے دنیا تا خیر ور گئی. اور محترم رہوں دا دے خبر نشانی دا کہ اللہ لار دنیا تا روانو لو ارادہ نا کرے، زکر تاسو کو نے نیکان خلق دن دا پار راجہ بکی گئی. ہندوستان کی یو ڈیر میں فلسفی تیرشی ہوئے دے ہندو دے ڈاکٹر رابن نبنات تے گو فلسفی سڑے ہو اکرمان سڑے ہو بچا دوست زوئے شروع نو دے فنکشن تغوف کرو نو فلسفی سڑے خلق تقاضات تے کئی جس سے خبری ہوتی ناغو ورطے ڈاکٹر صاحب تے اسو خبری ہوتی نو دے بے آغا مجمعی تا خبری کونے ہندو پہ انسانان کو پہ حیثیت مجموعی پہ خدای کو عقیدہ ساتھی ملحدین یا ایتیست یا منکرین خدا یا متحیر و تحشرزدہ و اگناسٹک لیکن دیر یہ اس لک خلق ہوئی بیا ہم چی تلاوی بانے زور راشی نو پہ دیر سب کام سی انسا انٹیویشن کی دا خدای تصور کو دیر تکلیف راشی دیر چگہ کی خدای تا کہ منسان ہم دا تکلیف وقت بیا خدای تا چگہ ہوئی برزنے دا امریکی یو صدر سرے دا مالٹا پا دے سمندر کے پا شپ بانے ناس تو بین البریاد ان میزائی بانے یو ٹریٹی کولا نوچے گلے فائلونہ دا سخدل او فائلز ایکسچینج کو یو برسر اولا سنے میں لاؤتا یو آہدی کے خلق بڑھتے ہوں گا چی معشومانو لوگ ہوں کولے او یو برسر اولا خبر کولے او خبر ہوں مختمور ہوں گا تے قول لاکا دیتا حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ نوامی سے الہیہ ہوئی دا نسلن بعد نسلن پر انسانی نیچر کے منتقل کی گی نہ تا مغرب نہ تر مشرقہ ادا شمال نہ تر جنوب و پوری پر ٹول انسانوں نے کدا کام ہوں گی مدعیو باللہ سے ہوتا ہی خبر ازائی کی رازی تاس او نا پوری سکر دا گاڑے دے گاڑے کم از کم دو پائے گواری ون ویلنگ جرم دے خانی کے ون ملین جرم دے لہذا دیو فائبر اثر چلوئی جتا پوستون رسا ہاں نابر کوئی ما یہ ازائی من ندیرہ مدمک تھی یہ عمر گرے یہ موری سے مفاق تھے اس کو دے دیو بکیل اگر ازوی وادو نزا بیان تو ورغرہ نے اسی اول بنے کا تھے نا غزوی سر دوستان و غم تو زوانان بیا پخوا رواج داؤ کہ پتا نکا کی با دی جینے سر بڑھائی گانے ناستی بھی نردی بڑھائی گان میں دا خیر کار گا نکی دا دیں گورتے در بگورے آو نکے منگا ہو دا شرمی چندہ گا پیدا گورے نچے اگین ابا وکیل تا پوس کو کہ تا دا پن نفس اختیار فلانی دے پارا ما ترا کرے گا خاموش نا کرے گا بکی دری بوالا ناوی با وال گر پڑے دکا بڑھائی گان مورتے گورے دیر در با آو نکے نا اگین وقت واقستا نچے دیا وکیل راگے او داغی ایجاد راولا نو دلتا دی الک تعالی کانو ویوی کدا اگینا دو پر کم وقتی آو اکرن نو بیا بای حال خمینی نو پتا با ام ماوی چی دا فلانے چی دا فلانی دون دا پدی نامی شریک بلا دوندی سا پا بطر دم رمحر کی پا نکاس صحیح شر محمدی سرا پا حضور دلی دو شایدانو تا قبول کرے دا نو تا بس سبق سادر کے پٹ کرو انچی مخ بے سادر کے پٹ کرو ایئے با نگو کرنو نما ورته تو خبره کوي کی نو ته هان انو کو لگا لگا نو ته خبر کړه کزر دی او کړه نو یا به کا خني نو چې وخت ډیر شه نما ورته ته دور کا وره ما چې زه کله تا نه تاسو کوم ډوړې خوې نو که ته کو ګیر نو وای به او کني نه نو زور سره نه ما دا خبره هم دغه جواب وای نو ما چې زه تا کوم چې دا تا قبول کړو دا نو که آو تا دو طبیعت خمین و نا وایا زکم ای دو کشر رو دو ما تا ویری که بیا زد یاره نو بیا ور پلا ما ایجاب نو میره زدان دا چاکره آو جو ما تا ویره دو تایی نو چی تاسو نم تا پوس کوم نو تا پوس با جواب ای آو او نا نو که پا خبر خوی شی نو آو کوئی که خوی شی نا کوئی مگر او زیر کرا لکا نو دا پایی بنا سر چیره کوئی
دیا در صفاکوٹ ملکان د دې علاقې خلک یو خو دې په دین باندې مشهور دي، دا دیندار خلک دي، دین دوی په غیرت مشهور، دا غیرتیان خلک دي. نو ها او نه به داسې غیرتي ونه کوئ محترم ورونو. نو علامه ډېر عجیبه خبره وکړه چې وحي دیرینه بیماری وحي نامحکمی دل کی علاج اس کا وحی آبی نشات انگیز حصہ کی. نو دې پرزیدنٹار دیکھ جیدہ پائیل دستخط کورن بعد لاس بیلا وہ نو برزنے کو کامی نسلو صحیح اما یہ کتاب لکھنے دے سرمایہ داران نظام اشتراکیت اور اسلام، سرمایہ داران نظام اشتراکیت اور اسلام، اور دا میں انگریزی کیوں لکھنے دے امریکہ کی کیپیٹلزم کمیونزم این اسلام ایک اکنامیکل سسٹم نالے کی میں دا خبر اکڑے دے چیرے کارل مارکس تو فلسفی پیش نظر یو مرحله د سوشلیزم دا بلا مرحله د کمیونیزم دا. د سوشلیزم اساس دی دو سیزونه او د کمیونیزم اساس دی هم دو سیزونه. سوشلیزم تو سرتن اکسټنت او تو سم اکسټنت دا اپلیکیبل دی او پریکټیکل هم دی او پریکټیسیبل هم دی، او هر څه کمیونیزم دی نو کانسپټ دی خو دا کانسپټ پریکټیکل نه دی، دا عملي کیږي نه. د سوشلیزم مرحله کې کارل مارکس وایي چې د اخلاقیاتو ضابطې د دې په نیګیشنو کې ختم بیږي او د مذهب تصور دا به ختم کیږي، ځکه هغوی اخلاقیات دا د ایکسپلایټیشن یو ټول دی او دا مذهب د ایکسپلایټیشن بل ټول دی. حالانکه په دې باندې خلک یو بل استحصال کوي، لہذا دا دواړه به ختم کړي. نو سوشلیزم مرحله ده او د کمیونیزم مرحله کې هغه وایي چې یو طویل مدت پورې سوشلیزم امپلیمنټډ وي خلق پریکٹس کئی، نو بیا نیکسٹ مرحله دا کمیونزم دا، بیا با دا قانون هم نیگیشنو کی و دا سٹیٹ با هم نیگیشنو کی. یعنی بیا ریاست و حکومت تم ضرورت نیستا، قانون تم ضرورت نیستا، جنگلی فطرت با پیدا شی، درندگان پا زنگل که دا پل ضرورت مطابق خوراکو کی دا مردار زناور نا، نور پی دیگا نور ہوتا. نیتا با انسانان دی مرحله ترا شی، دیتا نا دا قانون ضرورت تا نا دا ریاست و نا دا حکومت، د ضرورت مطابق بشیخ دی نور او جانور تفریح دی بلا پریکٹیکل نہ دی نموتر مرونو اس دا مذہب نفی دا دا سوشلزم اساس دا دا اخلاقیات و نفی دا دا سوشلزم بنیاد دے نو برزنے پو خدای بانے پدی اساس عقیدن دو اللہ مدی راجبہ خبرہ کرے گا او سیوے لیدی کہ کمیونزم اور سوشلزم پا حوالہ بانے کہ آن خدا نانے دے حد جانے دے حد کہ دیکھو خدا تصور اسلام ور گئی آن خدا نانے دے حد جانے دے حد وئی خدا نانے دے حد جانے بورد علماء اللہ وسلم لوگوں نے اختلاف دے کہ سوشلزم چلو ڈوڑائے ورنہ چلا اگوئی زمون کا خدا ڈوڑائے ور گئی جوان دوم ور گئی اور دا سوشلزم خدای ان سوشلزم تو خدای پتہ والا دے دے ڈولڈے ور گئی او جوان اخلی بنا دے خلق مل کڑو سالن پند کو خلق مل کڑو موزه تم پند کو خلق مل کڑو او دا بزان دے او خبر دا خبر دا دیر پر زنت اگر چ کل لاس ملاو کو ورفرا نو تم تم شیو او چ دا جنگون بدر کو پور کھو بیا ڈاؤن فال شروع نا دا امریکی پریزیڈنٹ تے ہوئے we have or we must fulfill our obligations, otherwise we will be questioned by God Almighty. The mungwa fari zima darai pura kau, kini khudai barana ta post kai. No de nawai waqt akhbar, do wala unwan war kare we diya jabran jabuto ne to khuda yaad aya. Rekha da ta sawur ko subconscious ke pruti, no ji pasari zor gashi, no kya huwe, oh my God. O Quran kareem ki, Allah ta mushrikeen makkah mutalikum huwe, اللہ تعالیٰ فرمائے چھے کلا دوی سمندر کے پکشتے کے روانی سمندر ور سرلو بے شورو کے یادے ورلکول و بور و گرداب کے انخلی دعو اللہ مخلصین لو دین نبیان کو آواز کئی لاتا نہ آواز کئی مناتا نہ عزاتا نہ حبلتا بیا آواز کئی آواز اللہ تا اما مرگر تو ہوئی میں اللہ یواز دا مسلمان نا دا کافر دعا کو مغری اور دا کافر دعا قبل دا آیت کی دلیل دے
الله وي دې ما ته چغه وای چیا خدایا ډوبې الله وي زه واورم نجات ولا ورکم کشته د ګرداب نه راو باسم فلما نجا الى البر اذا هم مشركون خوش کل الله ولا نجات ورکی ساحل تیرا ورسی نور زناور دامن دی بیا شرک بیا لات بنا تا عزا و حبل اغت سجدی کئی نمو ترم ورنو عرض میں کو رتا سے خدمت کی کہ اس مکرد تراجم عدید پاریو ایدر ما تاوی مونگ جو عنوان ور کرے لے کہ دا علماء کرام کردار علماء کرام کردار نو دا علماء کرام کردار سدے سبق پر پر صداقت کا عدالت کا شجاعت کا مختصر دا علماء کرام جے سبق پر پر صداقت کا عدالت کا شجاعت کا لیا جائے گا کچھ سے کام دنیا کے امامت کا دا مسلمانان دا پار دا عالم شان دا امام دے دا مقتدا دے دا لیڈر دے اور لیڈر آکے صلاحیت پکار دے لیڈر آکے استعداد پکار دے لیڈر آکے قوت پکار دے لیڈر دا اخلاق او کردار دمرا حالی پکار دے چی خلق ازان دا پارا مقتدا او رول ماڈلو کر دے او دا با کلا کیجی دا با علا کیجی چی علماء ازان دا پار رول ماڈلو کر دے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لذو صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پر میجی کی راتی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ من صلی علیہ واحدا صلی اللہ علیہ حسنا چاچی ما بانی یو وار درود ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم درود ہوئے چچا ما بانی یو درود ہوئے اللہ پہ لس رحمت ننا زمر احسان کار دے من صلی علیہ واحدا صلی اللہ علیہ حسنا اللہ تعالیٰ پہ لس رحمت ننا زلی محترم ارونو کماؤں دیزا اعلانو کو چکا چا یوزن صلی اللہ علیہ وسلم وی رسول پاک بانے لس ڈالر ہو رکھو لس روپائے نو ہم پائے کوئی چھے نہیں کی گئی دس روپائے سر آسی ہم ملو کو روپائے سر ہم اس روپائے جو رشتے ہم نا نیشتا لیکن قدر قیمت نیشتا لیکن ماوی چی لس ڈالر ہو رکھو نو ما بنا دا پیغمبر علیہ السلام موز نہیں اگر زیتا تو بچے میں شروع کری ہو ویلی بنی جمع لس ڈالا ہوئے دس ڈائل سو ٹین ملٹیپلائیڈ بائی ٹین سل ڈالر نشی کرتا محترم رو دا دنیا پائے دارا پیغمبر علیہ السلام نے تدا آخرت پائے دارا کہ لس رحمتنا اللہ در کے قیوزن صلی اللہ علیہ وسلم والے محترم رو اب میں کو رتاس خدمت کی کہ اس دو علماء کردار سبق پر پر صداقت کا عدالت کا شجاعت کا لیا جائے گا کچھ سے کام دنیا کے امامت کا امام الانبیاء پس بت ابتدا کے ناوام بتا پس ابتدا کے اس ابتدا رسشن عبارت تو فالو ہز فوٹ سٹیپس یہ وفد نبی علیہ السلام و السلام ترال نغی نبی علیہ السلام و السلام تے یہ رجی مونگا اوری رجی کہ اللہ سر یو رجسٹر دے اپا آگر رجسٹر فائل یا رکت کے اللہ تعالیٰ دفل و غشاق و نامی لیکن دا زم فما مہین دی دا زم عاشقان دی دا زم محبین دی نئے مونگا غوار جو زمون نم پا آغا فائل کے درج نوی مقام دی چی دا اللہ پا غشاق و نچا نم درج چی نوی مقام دی کولو کی نوی مقام دی کولو کی ابن کعب فنون کو پیل نوی صحابی دی تفسیر باب کی ایمان کرنے زمین در سند در تفسیر دو بی ابن کعب واسطہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ترسی پیغمبر علیہ السلام علیہ وسلم ورکرد و اقرأهم ابی ابن کعب در قرآن بہترین عالم اقرأ پر مانا در قاری نہ دے لیکن در آغا زمانے ہر یو قاری او حافظ در بعالم و در قرآن نو و اقرأهم اے اعلمهم بالقرآن ابی ابن کعب اور نبی علیہ السلام یو وار مسجد کی ناس جناب عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ راگے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتے اقرا علیہ یا ابن کعب و او بھائی ما تو قران کریم تلاوت کا تو قران کریم تلاوت ابن رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض گئی او اقرا علیہ و علیکم انزل زدی ہوا ہے حالانکہ قران کو ڈائریکٹ تھا
تیل والے نے ڈیرا مزہ جی کیوں کر حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتے ہا کذا عمر کو ما تا خدای دا سے حکم کرے وہی روان تے نہ قران ورا وہی نے کہا بڑا روان دے نہ کو حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ دین تا پوچھ تو اللہ سمانی جی خدای زمانے میں قدرت کرے جتنا ورا اللہ سمانی خدای زمون نو غستره نبی علیہ الصلوۃ والسلام او جبرئیل لاده وی چې الله وای چې د ابی بن کعب را روان د قران ته ورا بندا د ټول عمر د پاره یو داسې کریډیټ او داسې ټایټل او داسې افتخار او پرستیجو د ابی بن کعب د پاره چې هغه به داسې ناس نه مولا قاسم سے تبری موږ هم ته واړ خلک لیو خدای کله کله زمون غنو حضرت کرام وای او په تاسو د پورتګل نه خلاص وي اوس دې سي دي پورتګل نه خلاص اوس دې سي دي نو ته دې سي ستاسو تذکره وکړه چې تاسو وي دې سي ته تاسو تذکره کوله ته بیا جامو کې نه ځایږي حالانکه دې سي ورکوټ ته تاسو دې توهین نه کوو دې په اعتبار د منصب په اعتبار دې یو ډیسټریکټ سي مدار به انتظامی الله چې جانو باندې وبي نه کا دې له موږ خدای نه الله هم سي مولا کې ګور الله سبحانه نو مخ اللہ سمانی نبی علیہ السلام بولتے ہیں آؤ محترم اور ساتھ لکھو کہ سبق پڑھتے صداقت کا عدالت کا شجاعت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کے امامت کا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بزان لپارا مقتدا گرزے دا جناب محمد رسول اللہ صدا بخبرے دا اللہ یا بخبرے تو دیا دا امت مقتدا ہے او بد قسمت ہے نا مولیان او امیان ٹول دا دوارا ندوس کی ضرور دا اللہ یرد و کشوا دا محمد رسول اللہ شرم و کشوا نا پمون دا اللہ نے یریب نا دا رسول پاک شرم زمین سر و کشتا دا دے وجہ دا اللہ پا فرائض و پا واجبات و بان دنگ لو او دا نبی علیہ السلام دستو نس جنازی اللہ سنو منیر بن عزیز یہ خشائر کے ہوئے اگر یہ راجبہ خبر ہو کرا کہ خوف خدا پاک دلوں سے اتر گیا خوف خدا پاک دلوں سے اتر گیا اور آنکھوں سے شرم سرور کونوں مکا گئی تو بس دا دوالا خوش ختم شو سڑے دو سڑی دیئے دو پاتی کیجئے اللہ تعالیٰ دے مند سڑی دا من کی ٹولا نا اللہ تعالیٰ دے مند سڑی دا من مولانا بی جگر سے بکر کر وہ بیان کیے خدای نے سڑی تو بڑا کل سنے رہو بس یہ کہ دو زان کا ہو یو لوتا سکتا ہو ابھی مجھے آکل سنے پکار نہیں ہے سڑی تو سنے پکار نہیں محترم ورنو ناز میں کو استاس خدمت کی کہ قرآن کریم فرمائے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الاخر اللہ تعالیٰ فرمائے لقد علماء تاسو کہ ماشاء اللہ پر نظر رکھ دیر سے خدای تاسو نور ہم زیاد آمین وائل دے دا اللہ قد دے لام تا بسریان او کنسیان یو تب کوئی چی دا دل القسم بلوئی موتیل القسم دے دا دا قسم علامہ دا یعنی چی دے راشی نور پسی قسم دے کا ذکر دے اتر لکھے او مانا بے گئی چی قسم دے او ورپسی قد رتا سوائی دا حرف تحقیق دے شیخ تیر شاہ منصور رحمت اللہ علیہ وسلم تا تفسیر کی ہوئے وی دا ورپسی راتون چی خبر دمرا اہم آگا چی خواہ ورکر تحقیق بین جلان لگو لی دیو لام او یو قد دا ترین چی دیو اگر دیو دیو جلان لگو لگی دا دوا دا ورپسی دو لگی چی پارے دا پاور ڈبل چی نوی دلتا اللہ دی خبر تا دا تحقیق او تحقیق دوئین جلان لگو لی دی نسوئی چه لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ زماد قسم وی یقینی خبر دا چه تاس دا پارا پر رسول اللہ کے اسوۃ حسنہ دا او دلتا دا ہے انوے چی فی عمل رسول اللہ فی سنت رسول اللہ فی قول رسول اللہ بلکہ فی رسول اللہ فذات دے پیغمبر کے تاس دا پارا اسوۃ دا نو چې ذات د پیغمبر اوسه شنو معنا دارا چې بل ته ګوره لسه کې دغه دین دی چې لسه کې او دغه کمال او صحابه او رضوان الله علیهم دا صحابه ډېر لوی خلک ولې دا صحابه ډېر لوی خلک ولې ځکه دې زما او ستا په شان ډېر په اف اینڈ بټس کې وو نو د فارسی ته وایي کې وو مولانا قاسم چې
د قران خبره کوي موږ وو دا داسې ولیدا د نبی عليه السلام خبره کوي موږ وو دا داسې ولیدا دا وای نه وو ما برګر ته وی مای ډو ناٹ پټ ا کوېسچن مارک وير الله هیز پټ ا پیریډ تاسو ورته فل سٹاپ وای مو ته امریکا دی پیل صحیح نو ما برګر ته یو خپل ځان سره ولې کوي چې ډو ناٹ پټ ا کوېسچن مارک وير الله هیز پټ ا پیریډ خدای کی خبره او پر پیریډ فل سٹاپ ورته لګو بس از از یو واقعہ چې څنګه دا پوری کې کنه پوری کې بس لګیا دا بس نه دغه صحابه کمالو دغه یعنی اخوی کتل کی الله سو وی او رسول پاک سو وی صلی الله علیه وسلم عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنه تاسو څنګه یې خو نه تاسو ګرځون ټول ما خام تر عزیزان اصل اپ کې ګم سن تاسو ډوره ډیر تم په دې کې زه به مردان د چې کله نه راغلی نه الله تعالی تاسو ټول له ډیر خیر دې کې ما زمره لوي تکلیف ته سینې مې خو یې له مې خو دې او چې راغلی نه کده ارتي وې تاسو راته کوپی چوری دې جګړې کې بس ګرلا او برا او باسا او برا او باسا اګه لو ګدريګم نا وې باندې اماده کوله کې ها اپ ما صاحب سے بہت کہ ہاں راضی بس کا کوٹ صاحب سے بل احتجاج پروٹیسٹ ہو ویزن تو ولاد نو کہ ہاں رات کے نو کہ نم او کہ ہاں رات نے کہ زو بون نس کم نے کہا نہ کہ نو زو بون نس کم بار تو دیر میں نے سوال کر انشاء اللہ اسا بار تو دیر دس نہ سمیدا ارے کہ دیو اللہ تعالی دے لے میں دس نہ سمینا بن سرتا لکہ ما کہ وہ زمین سے گئی نہیں دانو مقالی تو ہمیشہ زم بلاد سے برتن طالبان کو زور اور خلق کے او فضل طالبان نا غیر رفن سے را وطن سے گرانی ما وی میں دار مور سے مڑک سے اللہ کریم قران میں مور دے موڑی سے کہ ہاں میں دادو حقانی افغانستان میں نو وطن ور دا سان دی وطن سے گرانی افغانستان تو نو وطن سان کی گرانی سان لگو زوبر اساسی وطن گرانی ثقافت پختانہ خلق تے مہمان نواز خلق تے وینا تے لو مل میں سر دے منور ہم کیرے صحیح اس ما پری دئی وینا سر دے منور ہم کیرے صحیح نے الیگزینڈر دی گریٹ را گئے بچے کو تے عمر صحیح اگے نہ بعد برٹن رال بچے کو تے عمر تے رشیا را گئے بچے کو تے عمر تے نور را گئے تے لو مل خلاص اول موږ اخلاص کې موږ لا را کوي اته ورته نه تاسو موږ بلمانه دې دلې نه راځي صحیح نه اوس په باندې کې خو سره او کتاب لا نه صحیح نه دا د خاني طالبان اته ورته څوک لاس کو نه یو جماعت دا شملر پټ کې کولې څوک دا نه کولې څوک نه ما ورته مې راځي دې په وره تاسو وایي چې زه حجر اسلام کې رکن یماني ما يقول لنا حجر الاسود مش تقبيل بتوينه مش يمانيش مش استلام بتوينه ده كان مكوي بينا جيت ما ما ده خدا بسيط يا علي مش قد عالم يوم اخرى من مرجع فور التعليم الذاتي بيجيت له بزرگي ما ما بيجي طالبان وخياري بتاع صغر بدي ويت له بزرگي ما ورده ما ما بيجي طالبان وخياري ما تا صغر ما استاذ ده يقين ده جي مولا امريكا ده دور مزه ده يا بو منظر پاسي ما دا امريكا مولا صبر مرني نو تر مرو ارض به کور تاس خدمت کی جو قران کریم فرمائے لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه وجه خبر کوي اغفالو کوي چه عمل کوي اغفالو کوي عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنه بل بیبی نے طلاق پر کل حالت بحیث کی حالت بحیث کے طلاق واقع خودی خدا بیدات کے لئے گناہ دے کہ چاور کنو دا جرم دا سزا بہت سنے رہی اللہ بولا سزا بہت رہی چہ حالت بحیث کی دا تطویل دا عدت کی جنہی بانے دا عدت مدہ اکتی گی حالت بحیث کی بات حالانکہ ایمو اور بہاو مسلک دے کہ حیث کے طلاق واقع بھی حیث کے طلاق واقع بھی واقع گناہ دے ابن عمر سے اگر تنا پر کر کو دل حالت بحیث سے اللہ تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ جمعہ ترا حضور پاک تے وی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد اللہ بی بی تلا پر کڑی و کانت فی دورہا خدا جی پن دور کی وا دی حالت پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بس سال سمپلی ورتو وی مر ہو پر راجہ عبد اللہ تو وی جرجو ورتو طلاق رجئی عبد اللہ تو وی جرجو ورتو ابن حضرت عمر چې مونږ ته کوړ تراغه
کور درا عبدالله بن عمر دا شونو ورته عبدالله غوی جی وی نبی علیہ السلام استاد خبر نه خبر کو نه غوی چې مرغ په یورا جاه ورته وای چې رجوع ورته کی تاسو الله والا خلقو بده فورن تاسو ا کمرې تر کوم بیا په دوا نو ورته را جاه چې ما تاسو رجوع کړی دا دې ته وای کی ما پیغمبر وی خدای مرم دی وی نه پیدا صحیح زید ابن ارسل رضی اللہ تعالی عنہ تے خدا بن پرے دی نا گوی نہ پرے جون تے بے کلو ورتے اس تے اپر کا فیصلہ اپر کر دیکھی ایف اینڈ بٹ سسٹر یو ار اللہ ہیز پٹ اے پیریڈ ڈو ناٹ پٹ اے کوسچن مارک کیا اور اللہ فرمائے و ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم اللہ تعالیٰ فرمائے دہسیو مومن نارینا مومن زنانا دے پارا دا گنجائش نشتا ما کہا نمانا گنجائش نشتا ازا قضا اللہ و رسول امرا چکل اللہ دیوکار قضا حکم او فیصلکڑی یادا غرسول دیوکار قضا حکم او فیصلکڑی ان یکون لهم الخیرۃ من امرهم چکل دوی سے اختیار یا آپشن پاتی اگر چی دا معاملہ دوی پرس کردی من امرهم چی دا معاملہ دوی پرس کردی نمون کو جی کدا چاہتا دا خیر خبر رکھو فار اگزامپل اسپیشلی اور ویسٹرن ورلڈ کی اور اس کو دا ویسٹرن اور دا ایسٹرن مسئلہ پاتے نہیں تھا اور دو ایک سیکنڈ کے ورد دی دینے ٹیلی فون امریکی تا ملے لی یہ پیسے تک اٹلانٹک تھا اور پر دو ایک سیکنڈ کے اللہ نا دلتا سگنل راش یہ اٹھانا صحیح اس کو گلوبل ملی تے وہ ورکوٹا مانے کلے ٹولو دیا یہ ورکوٹا مانے کلے ٹولو دنیا کہ سال تک ہی عدل تک ہی عزل تک ہی نغال تم کی بھی خبر زین کلے جی نمہدارو آلتا سوچا تو وہ چدا کار مکوا اگر وہ مائنڈ یور اون بزنس دس مائی پرسنل بزنس تخپل کار سارا کار لرا دا زما شریعت اسلامی کی دا دین کار دا چا پرسنل نی دا دا امت وی اجتماعی دا دی وجہ کو تصور دا امر بالمعروف او دا نہی ان منکر مو کہ مسلم واسر ہے کہ مسلمانان یو بل تا بدا خیر خبر گئی چدا کوا یو بل بدا بدا ہے نا دا دې خبر یو حدیث کې دی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کیف تکم اذا فسق فتيانكم وتغت نساؤكم صحابه کوي نبی علیہ السلام وایي کیف تکم اذا فسق فتيانكم وتغت نساؤكم ستاسو زوانان فاسقان شی او ستاسو زنان سرکش شی اب باغیان شی کیف بکم ازا فسق فتیانکم زوانان و بدماشان فاسقان شی و تغت نساؤکم اخذ مسرکش شی لیتاعت مادب کے پاتن شی صحابو چی دا خبر ہو رہا نہیں ماں ہو رہا شنو نفسق دا شبانو او نه تویان به نسان نغی تا پوسط را وی او کائنو حاز آیا رسول اللہ آیا دا کارند که دو دین دا بون کیگی نبی علیہ السلام و سلام فرمار با شد من ذالک از دین زیاد تو دیدی نا وی فرمائے چه کیف بکم ازا ترکتم الامر بالمعروف والنهی عن المنکر ویستاسو بسال توس کیفیت بھی جتاسو امر بالمعروف نکوئی او نہی عن المنکر نکوئی یو بلد دا خیر تلقین نور کوئی یو بلد دا نارواو ننم نکوئی یو زمانہ دا سوا خلق با دی یو بلد دا حیا دا وجہ ناکارا کار نشکوئے اس کو تک ناکارا کار گئی نور پیسی تیرشی پرے کسی رہے پلہ پہنکے دا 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 معاشرے تبایی دا معاشرے تبایی مگر سوشل بانڈ ہوایو دقا سوشل بانڈ دو سماجی بند بنو نو یعنی معاشرے بجرائم کنٹرول کو معاشرے بجرائم کنٹرول کو نبی فرمائے چی کیف بکم ازا ترکتم الامر بالمعروف والنهی عن المنکر ویستاسو بس کیفیت وی چی امر بالمعروف پرے دے او نهی عن المنکر پرے دے صاحب او تپوسو کو او کائنو حازا یا رسول دبوں کی گی نبی علیہ السلام جو واشد دو من دارے کا دو دین ابو امتیاز کی دو دین ابو خبر الوان کی
وَكَيْفَ بِكُمْ اِذَا أَمَرْتُمْ بِالْمُنْكَرِ وَنَهَيْتُمْ عَنِ الْمَعْرُوفِ وَاسْتَاسُ بَسَ كَيْفِيَتْوِي چی یو بل تا بدا بدای مشوری ورکوئی چی دا کارو کا او دا کارو کا یو بل بدا دے کہنے مانا کر دا سلطا نے سکے ہوں دا جو میرے خیلی بیقو بس تو یہ جو ماتے ہو تو یہ جو ماتے ہو تو یہ مدر سرا تو یعنی رکاوٹ جو رئی دا اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام نے سکے غیبی جی دعبا ہم کی گی نبی علیہ السلام نے دین روم زیاد کی گی وَكَيْفَ بِكُمْ اِذَا رَأَيْتُمُ الْمَعْرُوفَ مُنْكَرًا وَالْمُنْكَرَ مَعْرُوفًا وَاسْتَعْصُ بَسَكَي چِ آئی کیوں بھی بدل شی کم بدل شی چِ آئی کیوں بھی بدل شی چِ نا روا دردہ روا کاری و روا دردہ زمان کیا کمی دغست ہے کدی وڑا نیرو صحیح وائی صحیح نبی علیہ السلام بیدار معاشرے تبایی سر معاشرے تبایی چِ کل روا ورطا نا روا کاری و نا روا ورطا روا نمحترم ورنو عرض میں کو استاس خدمت کی کہ اس علماء دوی لنبنے کار دادے چیتے پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا قدم مبارک بان قدم کی لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهِ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ رکا مون چی کر دے باو گورے علماء حضرات پا فکی گئی ماں نمو طالبی مستار دا قبیلی سا پہیم عالم کو نہیں تو طالب ہیں طالب اور علماء کا یہ فیلڈ ہے صحیح ہے کہ صحیح ہے ضرور سروائے صحیح ہے خود دا یہ فیلڈ یا یہ شعبہ او یا یہ تو کب دیا والا با نو کہ دا عوام رمضان کا کما خبر ہے کہ میں قدمہ حکومت را دے زبر بے تے مدرسو چار دیوار ہے ماتو میں مدرسو دیوار نو ماتو دا مولا کہ دا کلاگانو دیوارو نا دا مدرسو نا چا پیرا کری دی دا چار دیوارای دن نا یو طبقہ بھی ولد کی گئے چار دیوارای نا باہر عوام بلا طبقہ بھی ولد کی گئے دے باہر خلقو تا دا پتہ نیش دے دن نا سکی گئے مولیانو دا پتہ نیش دے باہر سکی گئے اگر کرا دن نا پتہ نیش دا او دے کرا باہر پتہ نیش دا مون خدا جی جی ہے جو کرو جمعیت طلب آئی اسلام ناغا ہمیں ملا اور مصر کی تفریق ختم کرنا ملا اور مصر کی مجھے کہ مرکزی ذمہ دار ہیں مدرسوں اور طالبانوں کو یونیورسٹیوں کے پڑھاتے ہیں یونیورسٹیوں طالبان کو مدرسوں کے پڑھاتے ہیں دانا فرق ہاں مدرسوں طالبان دوی پراتن یونیورسٹیوں کے پڑھاتے ہیں یونیورسٹیوں طالبان دے پراتن مدرسوں کے بس دا خدیج بالکل تقریبا ختم شیو نمائی چی دا ملا و دا مستر دا تفریق خط بول دی ملا او نو خوش کمائی پتا ہے کہ یہ کہ عوام زان لے و تفریق ولم کی گئے دا مدیان زان لے و تفریق ولم دے سر کو امت میں جوڑی دے سر جماعت میں جوڑی دے سر جوڑوں میں رہے ہیں محترم رو عرض میں کو استاد خدمت کی کہ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ قسم دے یقیناً تا دپارا فزاد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ سین واو یا برابری تویلی شی اسوہ مانا زان برابر رول نظمون کا حدف اور ٹارگیٹ بتاوی یا ڈیسٹینیشن مو بتاوی کہ زان بدا پیغمبر پشان کرو لیچا پلار بر پیغمبر پشان سی او بس دائی اور تک اتاو دے روان بھئی یعنی کہ means improvement بکی every day ضرور for improvement لیکن دا نبی علیہ السلام پشان کوئی سنت نہیں سکی دے کہ کی نہیں سی لگ دو تر نو بس کوشش بکی چی آہ از ہمار ٹارگیٹ سے آہ از دبازان رسوم نو بس چی دا سفر دی شروع یا مرگ دربان راش کامیاب ہو رسوے او کدا سفر دی نو شروع نو بس بیا ناکام ہے نو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ نو اسوہ دا رول ماڈل تو ہوئی چی پیغمبر تار دفار بہترین رول ماڈل دے او زمون رول ماڈل سو کی یا پلیئر سپورٹس والا یا سپورٹس والا او یا ہالی ووڈ او بالی ووڈ او لالی ووڈ والا صحیح اکتران اور سنگران زمون کا دار رول ماڈل انا للہ و انا الیہ راجعون اذا کان الغراب دلی لقوم عربی اور شہر ہوئی کہ اذا کان الغراب دلی لقوم دلی گائی دا وزن فعیل دے وزن فعیل دے اذا کان الغراب دلی لقوم سیادیہم سبیل الحالکینا دا ربیان شاعر ہوئے کہ زان دا پارا گائی رابر و رانو ما دے مقرر کر کار ہو
کار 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 ټول الی چته مردار پوری ټول الی مردار او چې کوم ځای مردار یې ته سپیم راځه بھائی مکه کار کو پته روانه د مردار دې مکه ته به ورسې چې ځان اورسې سپیډر باندې را پټو بیړه باندې ورکې نہوی سیادی ہم سبیل الحالکینا چکار کو پس روانے نو دے بڑے رہا ناکر مکی تورہ سے اس پیوہ در باندے رہا پنسی اور ٹول پر تیا پانچ آو کی محترم انہوں ہمیشہ زہن دا پارا مشر دا سے گو رہی چی اغتا روانے اللہ طرف تا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوت حسنا خدا دا چال پارا اسوتا لمن کانا یرجو اللہ والیوم الاخر دا دا چال پارا دا رجا دا پا مانا دا خوف دا دے من کانا یخاف اللہ والیوم الاخر چسون دا اللہ نے یریگی و دا روز دا آخرت نے یریگی دا دو یرے کدے زرکی رانی قسم دے تبیا مسلمانے یہ خواہ بیا صحیح مسلمانے او کدا دو یری نی دا اللہ دا عظمت یرا او دا آخرت دا احتساب یرا کہ خدای عظیم دے بچا کمزور ہے رے ہر جانب تا پوچھتے قرآن کریم فرمائی چه لا يسأل غم ما يفعل وهم يسألون اللہ چه سکار کئی نا غنا تا پوچھ نشی کول چه دا تاولی اکڑ چه نا خزم رئی نا تا پوچھ کولی نا زمان فمال غوز پر سوک رہ کئی دا چه خاون مڑی نا خزم تا پوچھ کئی چه رازے ولی کنڈا کنڈا دچا زوی مړی چې راځي وګړي بیوارې سکم دچا پلار مړی چې راځي وګړي یتیم کړو څو ته تاسو کولې بزور ته نشي کولې نو لا یسالو اما یفعل الله نه تاسو نشي کولې چې دې سکار کړي سره تسلیم خم هي گر بخشه زه قسمت نه بخشه تو شکایت کیا امالک اگر بخشه زه قسمت نہ بخشے تو شکایت کیا سرے تسلیم خم ہے جو مزاجی یار میں آئے بس کہ اللہ سے وہ سر ورتا کھٹا ہوا لا یسأل عما یفعل وهم یسألون چدا اللہ سے کئی نسوا تپوس دن شکولے او دا خلق ٹول سدھئی نبا خدای تپوس دن ٹول خلق دن خدای حدیث کی رازی یو بدو رہا ہے رنگیل پٹیدار یہ وہ زبد دنیا کی ساده مرحبا دا شی نشتا ماشاءاللہ صحیح ان پدیشی دان کو دا مرگی کا سرے کلا کلا چا ٹیلی فون نہیں دیا اس کا اٹھا ہو نہیں سر کہے چے جس میں نہیں جو نہیں ماتا کاری نہ نہ سر اٹھا ہو نہیں سر دا یہ شی دا بن شاڑی کا صحیح چے ڈبل شاڑی کا باہر کو دی لا یسأل عما یفعل نا غبت دورا گئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے یا رسول اللہ اوصنی بخیر وے او دا اللہ پیغمبرا ما تا دا خیر سا وصیتو کا او نبی علیہ السلام دا کمال او دا دمر کامل شخصیتو جتا با ہر جا سر دا غی گلے وال خبر اکولا ہر جا سر دا غی گلے وال خبر اکولا دیو دیو تبینی تبنو تمین دا غی دا تعریف دا پارا دا الف لام دی اگر الف لام نوی الف میم وی الف لام نوی ایسا وی الف میم وی تعریف دا پارا نیو دا بنو تمیم سرے راگے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو ای امی من بر انسیام و فیم سپا انا کے پکار داو و مصطلح عربی کی و معروف عربی کی چی امین البر السیام و فی السفر نا غد پل لغت پاسا سوی امین بر انسیام و فیم سفر ټول صحابه ګور چې اسو تا کریوي کسان سکرت وای کسو وای وی ان من ان پرم سیا مو فم سفر رسول پاک صلی الله علیه وسلم ور تو فرمایې له سم ان پرم سیا مو فم سفر دا وی له سم ان پرم سیا مو فم سفر نه روان حضرت علی رضی الله تعالی ورته رسول الله دا دې سلسله ورته تاسو ورته
او تاسو ورته ویدمانه تاسو کو چې دا د نیکه اعلی مرتبه سره په سفر کې روزه ونیس نیما ورته دا نه نیکه اعلی مرتبه سره په سفر کې روزه ونیس صحیح ورته چې سو وی الفاظ سو وی هغه وی چې امنین بریم سیا په سفر نیما ورته چې له سمنین بریم سیا په سفر نظر دې ورته نحن من اب واحد مونږ ټول دی یو نیکه اولاد یو ځو کا دیو نکاولا فمن اینا تعلمت هذا دا جو بتا کم زیل ذکڑی را نبی علیہ السلام تو ہے فمن اینا تعلمت دا جو بتا کم زیل ذکڑی را نبی علیہ السلام ورتے ادبنی ربی فاحسن تادیبی ادبنی ربی فاحسن تادیبی ویما ترا دور تعلیمات اللہ تعالی را کئی دا دور تعلیمات کو گئی اللہ تعالی را اسے پیمان ہوئی دا پیغمبر علیہ السلام یو حدیث چو سمرا فلسفے ہو دا اکمت ڈک لی کہ دنیا حکمہ را ڈک کے را جمع کی دیتا اسے یو جملے ویلے لگزور سر کوئی ویلے لگزور سر استاد جی در جدی وجہ خوش حیرا کی وہ جبریل ورطراغ جبریل علیہ السلام ورطراغ ہے اور تیوے کے طرح الولا رسول پاک وی مان بے کارین زخلستن کے نے مان تے خسکول تا تلے نہیں تو چر خسکول کا مدرسے تھا چر تا استاد مکے دناتی ہوں علیف بات آسان ہے مدی دیوے نجبریل امین ورلزور کسیمی سرا یا اے پرے خودے وے اقرا نبیہ وقت نہ ہوئے نبیہ زور ورک نپدرے اندر نبیہ وقت وے اقرا نبی علیہ السلام بھی فقط تنی الصالحہ قدرے مزے دمر زور رات حتا بلغ بھی نہیں جو مائی جی ملائی بھی مزور رات کہ مائی جی نہ لے حتا بلغ بھی نہیں جو دا اے بیا رات ہوئے کہ اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سنگا پلک وقتی دا سو آیت ری آتو یاد ہو جائے آنے کہ جبریل یہ حضر ہوئی نتا سو مارڈن ٹکنالوجی کو ورطا ہوئی ایر ڈراپ ایر ڈراپ ری کوئی ہے کہ یہ ڈیوائس بل ڈیوائس خواہ تکی دے نتا اگر ڈیٹا منتقل سیا ہو بلتا ایر ڈراپ ہوئی ہوتا بس دا جبریل امین بدا سی ایر ڈراپ کو رسول پاک رہے ددی والے اوپر سو منٹوں کی میں سورہ انعام والے لوئی سورت دا نبی علیہ السلام کو ڈیٹا منتقل سوا حالانکہ ابتدا کے نبی علیہ السلام کو کوشش کو جو تفسیر سن کر ہوئے تو قرآن کریم ورتا ہوئے کہ لا تو ہر لے لسانت جب ہم پڑھو بس خاموش نہ سکے سو کر کہ جبریل وائی تو بس خاموش نہ سکے لا تو ہر لے لسانت لتعجل بی ان علینا جمعا و قرآنا فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَا بس صرف فوکس کوا کانسنٹریشن کوا جبریل امین تم توجہ یا تکرار مکوا ریپیٹیشن اور ریویژن مکوا یا نبی ابا کہ جبریل لا گئے بس صرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام با زان ڈسکنیکٹ کر دنیا صحیح نو دنیا نے زان ڈسکنیکٹ کی دا مر دا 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 تصور پارا کئی مراقبہ کئی نو پتیارے کی کیس کیارا گھٹ لائٹ اومڑ اپا زان سادر واسے افتر کی پھٹی صحیح جو دنیا نا زان لا تعلق کی نو دیا آخو آئے اوکر کیا بچہ پڑا ہو آخو بیا ایک ونڈو اوپر سی نا جا آخو ونڈو اوپر سی بیا دسا نورانیت حاصلی گی روحانیت ورد حاصلی گی نبی علیہ السلام و السلام پزان ڈسکنیک پزان او صحابہ اگئی پدی پوری چی پیغمبر علیہ السلام مجلس کی نا عام مجلس کی صحابہ و سرا ایک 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 زان بار بیدہ سادر واچو او زان بے پٹکا نو صحابہ با خاموشو او کاتبان دو وحی کاتبان دو وحی تو قرآن دیکھو رو زوش پیتا کاتبان و نبی علیہ السلام مقرر کرو نو پا دیکھے جب کم موجود دو دعا دے سرو شپاک لس ہر بولا جب ہو نو چو حضور علیہ السلام بارے بدا کے افیت سرو شو نو بس دیکھو فوراں من لکا او پل دوا تو کلم بے روا دو دوا تو کلم آزمانا کے کاغذ نو تو چا سر بدل جی تختی او چا سر بدا بار کجوری دا رتنین دا پٹ دوے کی نو دې ځان نه کړم کاغذ په شان سپین شي چې او نور نه کېږي او وڅ یې سپین نو پای دې لیکل کوس یا د او دا کولې اګو کې ته هغه له تختر یا بدا ور سره وي په دې دې لیکل کوس یا بر سر نه ټکړې ور سره ناګي باندې زه بل تیار بچی نه تر فل ما کو شفان فکر دا حضور علیہ السلام نے بدا کیفیت ختم شو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اوے بے فلانی صورت
د فلاني آیت نورست دا آیت نورې کوي نو بیا به هغه آیتونه ووي د صحابه وبولې کړ خبر دین کرام نه الله تعالی فرمایل لا تحرک به لسانک لتاجل به ان علینا جمعه و قرآن نو ما استاذ خدمت کې راکو چې علما دا وارثان د انبیاء دي حدیث کې راځي جناب رسول الله مبدرین حدیث نقل کړی دی کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی العلماء ورثت الانبیاء علماء دادا انبیاء وارثان دی صحیح نمونگ بیا ملین چیو نمونگ دا دولا ہوئی کہ مندہ انبیاء وارثان دی صحیح نظرائیم وانزیر کے پلار تنیز دلے نفوزے لے پرے پورا صحیح چیزیر پلار تنیز دلے دے پودا دے پرے کولا دا تو وارث یہ وہ دا موریس پشان یہ تو وارث یہ وہ دا موریس پلا روان روانے تو وارث یہ دی موریس تا خجسر آتلن نو خلقو لے ورکول تارا خجسر آتلن جمع کے گئے تو وہ دا پراپٹائے غم آبستے تو وہ دا بینک بیلنس غم آبستے اما مرگور تا محمولا کے جدا شے پیدا شی زوان مولائی کو یو طرف تا کدی مسلمان ہم پاتے لے گنے دے پاتے تر خفکی یہ مکنی خبر بانے اوسام یو ځل عقیده په الله برابر کوي چې الله تعالی زما رازق قسم ته خدای دومره غیرتی دی داسې به ساتي بادشاہ دی دې ساده څه ته په درما سره پیسې نه او چې سره الله چې نه خلق له ورکوم نو دې وایي کته دغه څه تقسیمې نه سبا کې وون بلا ډیر را رواني نذیدان جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي العلماء ورثه الانبیاء عالمان دا دا انبیاء وارثان دی و ان الانبیاء لم یورثوا دینارا ولا درهما انبیاء میراث کے نہ دینار پر خود دے نہ درہم پر خود دے نہ جائیداد پر خود دے نہ پراپرٹی پر خود دے جسے پر خود دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ نحن معاشر الانبیاء لا نورث ما ترکنا صدقہ ہم دا انبیاء اور ڈلا زمون نے سوت میراث نشی اڑے تب شیر کے زمون کو ملکیت کی فاتح جی داو بیت المال تو جیدہ را امت تھا بیت المال تو نہیں اور زمان وجہ را خیبر کے دن نبی علیہ السلام یو صفیہ ہوئے صفیہ چی پا میدان جہاد کی کم غنیمت پیدا ہو شی یا دا کافران و کم ازبکہ کانٹرول کی راشی نو پیغمبر تا حق ہو چی دا سر را اغین سشے واقع دیتا صفیہ ہوئے صفیہ د حضور علیہ السلام صفیہ وا فدک دا یو لوی باغ نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې امدر به حضور پاک تراته پر ضرورت دې پورا کول ملمانو اور ڈیلیگیشن سفارا سرکاری خلق د دې مہمان نوازی به ته کولا سچ مور سره پاتې شو فقرا او مساکین باندې به تقسیم کړه د دې نبی علیہ السلام رحمت کو او فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عباس دوار راغ فاطمہ سره حضرت فاطمہ ڈیمانڈ کا حضرت ابو بکر نا وی جی زما دا بابا آگا با باگ پڑا حضرت ابو بکر ورد دا حدیث ہوئی وی رسول پاک فرمائے چه نحن معاشر الانبیاء لا نورس ما ترکنا او صدقا نون چس پاتشی نو دا صدقا دا دا زمون دا وارثان و حق ملے دا صدقا دا صدقہ دا نو فرمائی چی و ان الانبیاء علم یورثو دینارا ولا درہما ولیکن ورثو العلم فمن اخذہو اخذ بحظ وافر دے پیغمبران زان رست میراث کے دین علم پر خود دے صحیح پر خود دے دین علم پر خود دے محترم رونو اس دا دین علم چی چاہ حاصل کو یو لو یا حصہ وافرہ حصہ دا خیر حاصل کرا وافرہ او کدی پدی باندې کوئی چې ما سره الله تعالی دې له احسان کړی دی ما ته د قران صفه را کړی دی ما ته د حدیث صفه را کړی دی ما ته د دین او د شریعت صفه را کړی دی کدی پدی باندې کوئی شي قسم دې کدی ټول دنیا ته وایي په دنیا باندې څه کوي مالی وړي دنیا مالی وړي دنیا محترمونو هغه تعالی دې مونږه قناعت ده اللہ رضا مجھے ستر کی پڑی آمین نبیہ دا عوام دیر خان خلق دے دا علماء پسی روانی گی صحیح دا علماء پسی روانی گی علماء دا با دا مقتدہ مقام تزان رسوی پر اتباع دا رسول پاک کی چھے سبق پر پر صداقت کا عدالت کا شجاعت کا حضرت قطادہ سے
رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو ڈیر عجیبہ خبر کئی چھے قرآن کریم کی اللہ تعالیٰ دستور دری اساسی فائدے ذکر کری دی چاہا سو فائدے دری قرآن کریم فرمائی وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ اللہ تعالیٰ فرمائی دا نزدی فضا او نزدی اسمان دا ما خیست کری دستور باندے چکل دا ستوری اسپوگ میں راو پی جی اوریز مریض نہیں سمرا خیست ماحول کاری کنا کاری خلق وردبار پکٹ کی تروی اسو صحیح زیاد خیست وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ اللہ تعالیٰ فرمائے قسم دے یقینی خبر را چی موندا نزدے آسمان دا خیستہ کر دے بے مسابیحا پا مشالن باندے پرناگان باندے پڑیو باندے پا بلبن باندے پراجن باندے دا یو فائدہ دا یو فائدہ او نمبر دے وَجَعَلْنَاهَا رجوم للشیاطین اللہ تعالیٰ وی بازے سورے داما میزائل جون کری دی شیطانان دا پارا مطاسو شوٹنگ سٹار بھی نہیں کرا کومچ ہاں منڈ کی صحیح شیطان ہوئی شیطان ہوئی جنات ہوئی وجعلنا رجوم للشیاطین او بلزائے فرمائی وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ دستور دریم فائدہ چپ دے دشپیٹ ڈائریکشن والی نیوی والا اوزم چے سمندر کی یار سمندری جیازن والا دے کمپیوٹر نزیاد ڈیپینڈ کئی بستور ہوا دے سل ان دس ماڈرن ایرا ان دس ماڈرن ٹیکنالوجی ایوری ٹائپ آف ماڈرن ٹیکنالوجی از اویلیبل ہیئر بٹ دے آر لوکنگ دی سٹورز وی لگی آئی سٹور ضروری نو فرمائی چے وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ دستور باندې دوی لار معلومه نو اس قطعه ده سه خدا خبر اوکر چه قرآن که دستور اللہ دری اساسی فائدی ذکر کری نمبر ون نمبر دویم نمبر دویم بم میزائل در شیطان در نمبر دریم گائیڈ نمبر دریم گائیڈ ابن مسعود سے وہی دا آیت بھی تلاوت کرو چه اللہ نور سماوات والارض اللہ تعالی نور دے دا آسمانوں نور دزم کو میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے منور السماوات والارض ایز عباس سے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ روخانہ کون کے لئے دا اسمانون و دزمو کو نیمان نبی علیہ السلام نے تفوز ہوگا چی نور السماوات بن نجوم فبم نور الارض وی ماو یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ اسمان پستور روخانہ کرے دے نو دا خبر اپنے ذہن کے رالا واللہ فرمائے چی والارض زمکی امر روخانہ کرے دے زمکی عمرو بے فبی میں نہ مقرر آتا لازم کے پسر و خانہ کرے رہا نو نبی علیہ السلام ورتے العلماء نجوم الارض قرآن سنت عالمان دا رزم کی ستوری قرآن سنت علماء دا رزم کی ستوری نو اس بیادت قطع دا سے خبر رہا جس قرآن کو رائے وزائے کئی کہ اس دید رزم کی ستور کے درے پائدے پکار دی یوا کہ دہا دم کم زائے موجودی آغازائے با پی روخانے او خلق بے معصوم سے چیز عالم کم سے موجودی اگر دائیو پی روخانہ ایسا ہو پیس کاری اگر مجھ پیس چیز علماء کم سے موجودی نو آغا ظاہر پی خیستا ہی تکہ دے سطور ہے پیغمبر علیہ السلام اور دستور ہے میرے بھی یوا او دن چیز عالم کم سے موجودی نو باطل پاپان نے کم پرومائز بنا کئی دے بلا غیر پار میزائی دی ذکر بکئی اے بلا غیر پار میزائی دیو جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ تو وی ایاک و ابواب العمراء وی زان ساتے دے حکمرانان و یا دمال دارو دروازے نا ابن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ د مسئلے دو وضاحت پار ورتو یو مال نہ من حبوت کو کر کر دمو ضرورت دی کر کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتو وی نو ارتو کو جلاڑ سی ہاں مزوی سڑی تو بتا آو آو کے احتیاط کمپرومائز
ما اله کوم ملایان چې په جمعیت العلماء کې نه بس کې وي ملایان چې جمعیت العلماء کې نه بس کې وي ما یې چې بل څه کې نه خو دا څه کار نه کوي ګډو کنډک کې جوړ رواني د ګډو کنډک هلو دا مولا قاسم ته وایي خلک به خاري اته نو ما چې ملایان خو جمعیت العلماء کې وي صحیح او صرف دا نه بلکې ته به د مسلمانانو ذهن کې هم دا اچي مرګریه موستا تایید ته محتاج بغیر ستاسو تایید نه زموږ د میشن کامیابی دي نه زموږ د میشن اوس موږ هغه قاسم سترال په دفتر کې ناستو نو د خبره مې کوله مې بس خو دا موایل چې خدای په ځمکه لري د خدای نظام راشي نو دا ته کو دوه وکړو د خپل بیسات مطابق اوس که راضی یې که ناراضی ځکه دې غالو کدا دې په ذهن کې ومني چې د خدای په ځمکه لري د خدای نظام راشي نو قران کریم فرمای فلا وربک فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما الله تعالى فرمائے فلا مفسرين ولا زائد دمو زائد ما يتقنيش نقول زائد ما يتقنيش فلا حاجة إلى القسم وما ذلك أقسم بربك الله تعالى وي جزا قسم قول تمحتاج كوني قسم کو سڑے دی رہ پارا گئی کہ مخالف خبر او منی غیر کہ مخالف خبر او نہ من اللہ ضد اللہ سزمک کسی سزمک کسی بکور اقلاتی بپیسون لو قسم کئی پہ دروغ بانی اس دا اللہ سے نقصان کی کر خلق خبر او نہ منی حدیث کے لازی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لوجتمع الناس على قلب رجل ما زاد ذلك في ملك الله شيئا کرتا میں دنیا خلق على اتقى قلب رجل تم رب پاکان شیلہ کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ مخلوق کے طول نزیاد پاک بندہ سو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ السلام پر نم نہ دے گفتے کہ منگی مزداق مزداق وائی یہ ٹون نزیاد کو تقیسوں پر رسول پاس لوید تمہن ناسو غلا عدقا قلب رجل کد ٹوڑ دنیا انسانان دمر پاکان شی لکہ سنگ محمد رسول اللہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم ما زاد ذالکا فی ملک اللہ شیعہ داد خدای پر بادشاہ ہے کہ دمر اضافہ نہ شکو قرآن کریم فرمائی من عمل صالحا فلنفسه من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء ما راځي په دا تاسو نه ځکه اورم چې استاد دا شکلان شي چې تاسو امریکا کې نه قرآن خو نه جوړ کړی من عمل صالحا فلنفسه سو کیا من صالح کای نزان نه پاره کای ومن اساء فغلیها او چا چې بدی کرے دا نو بال بد پری وتن کے دے و ما رب کا بظلام للعبید اللہ تعالی فرمائے تو خود چا سرم زیادتی نہ کو بولو بندگار سرم زیادتی نہ کو چچا نیکی کرے دا اجر باقی چچا بدی کرے دا وہ بال بد پری نمو ترم ورو آج میں کو رتا خدمت کے دوست قطادہ سے دادرے خبر کلی نی نمبر اول اللہ نور السماوات والارض ولقد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل کہ من لم یقرا بفاتحۃ الکتاب فلا صلاۃ له کہ چا سورہ فاتحہ ہو نہ نہ منز نکی صحیح اس حدیث تفسیر کی اختلاف ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی قراءت فاتحہ واجب ہے قراءت فاتحہ واجب جمہور ہے قراءت فاتحہ